لمن آثر الدنیا چی دنیا غوره که الدبار عذاب شدید دے وردوان او رضانا دن الا متاع الغرور نہ دے حیات دنیا مگر سامان دے دھوکے دے سابقوا الى مغفرۃ من ربکم جانب درب ساتنا وجنت جنت تا ارض السماء ارضها كارض السماء دے پلنوا پشان آسمانونو دے لا وګدواله به سونی والارض ازمکه اعدت للذین آمنوا عدم امتداد جنت موجود دے مته انکار کوي دا پار مومنان دی پا اللہ پر رسول اللہ بانے الفضل اللہ دا الفضل دے یوتی میں شاور کیا لے ارادو سے ورکولون واللہ ذو الفضل العظیم انچ ثواب دا اللہ فضل لے صاحب دا فضل عظیم دے ما اصابا من مصیبت اگا نرسی و مصیبت پدمکا کے بالجدب والقحط ولا انبا نفسو بالمرض پا مرض سرا الا فی کتاب مگر دا پا کتاب کے لوح محفوظ کی مخی لکلی من قبل فیصلے مخی چوی دی میں امن برا پخوا دن سے دامن پیدا کو ان ذالک اللہ یسیر آپ اللہ بانے آسان دے صدپا اخبر بذالکا ما پدی خبر ورکا اخبرنا بذالکا لکے لا تاسو علی ما فاتکم چی تاسو غم جن شے پاغا چی تاسو چی کم دینو اغا ساتونا فوت شوے دے ولا تفرحو او خوشحال نشے ما تاکم تعالی خدای در کرے دوڑ باندو میرا اعتماد مکوئے واللہ لا يحب كل مختال فخور لانخ و غیر متکبر خیالور پا خلق و فخر کون کے الذین اگر مختلف فخور کل پہ داخل جمع شوا چاگی بخل کئی او امر کئی خلق تا پا بلتا موی بخیلی کوا موی تولا سوک چی اگا اعرادو کی دمائی جبونا فإن اللہ الغنی الحمید اللہ غنی دی حمید چا دغت چی دینو عبادت تیجت نشتا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات علی کل رسول پا بیناتو سرا وانما هم الكتابا لان کوئی مادی سر کتاب والمیزان وعدل ليقوم الناس بالقسط چو ادری خلق پا عدل سرا وانزلنا الحدید نادر کلال پیدا کرد ما اسفنا فی باس شدید ادنگی استاد بھائی اللہ نے 5 کتابیں نازل کی ہیں 5 کتاب سالور کتابیں وانزلنا الحدید 5 کتاب حدید ہے نارکند ما اسفنا پیدا کرد میں اسفنا دیکھ کے بعد سے شدید دے دا تورا خلی چی سڑی تا انہی سے کنا نو بعد چی سور توی بیا کئی بیا حکومتم پری دی بیا دسخطم کئی عرص کئی بیا دیکھے لوی چل لے دیکھے باسی شدید دے منافی دی دا پار دا خلقو اس پانا پا ہر چی کی لگی دروادوں کی بلگی زمیندار چکا دا ہم سر کے بے اس پانی خام خام نرے سنبا بپکی ہر چی کی دا اس پانی ضرورت دے وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ صد پارا لِيُمَيِّزَا کہ جدا کہ اللہ منصورہو سو کہ امداد کی دا اللہ دا دین پالاتو دا جہاد سرا پر رسولو امداد کی دا رسولو سرا بالغیب غائبانا ان اللہ قوی عزیز اللہ صاحب دا قوت دے صاحب دا عزت دے دا دریمر کو شروع کی گی سلورمر کو شروع کی گی دا سورہ حدید دا دیر کو مخ کے سرا داربت مناسبت تے مخ کی بیان دے ارسال دا رسولو اجمالا او حکمت دے ارسال دا رسولو لیقوم الناس بالعدل اور بیان دا قوت و دا عزت دا اللہ دل ذکر کی بعد رسول تفصیلا لیکن نوح علیہ السلام شو او دا عیسیٰ علیہ السلام او بیان دا اقسام دا اممنو دا دیرو کو خلاصہ الرافت و رحمتو علی خلق اللہ تعالی منظور النظر دا رفت و رحمت دا منظور نظر دا اللہ تعالی خدای وی مخلوق سر احسان کوئے دا عیال اللہ دے وی رافت و رحمت پا مخلوق دا اللہ بانی منظور نظر دے ان اتبع الانبیاء کدی تابداری دا انبیاء علیہ السلام کلا او اختلاط دا بدعاتو نکا پا قانون الہی کے والتذکیر بما بعد الموت تاکہ ما بعد الموت سرا اور ترغیب دا تقوی تا ذکر تقوی ملاک الحسنات ثواب دا اللہ فضل دے عقاب عدل دے لا حق للأحد علی اللہ تعالی الا تفضلا پخدے دے چا حق نشتا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا وَإِبْرَاهِيمَ لیکن امنو آج سان پل قوم ابراہیم سان پل قوم تا وجعلنا فیتهم النبوتا گردی ما پولاد دی کے نبوت والکتاب و کتاب فمنهم محتد بانی ہدایت مندون کی دی وقت میں فاسقون دین فاسقان دی
ثم قفنا على آثار برسولنا بیا در پہ کما پادی پسی رسول زمان نور پیغمبر میرا وصل قفین سمنما در پہ کما عیسی ابن مریم علیہ السلام واتینا الانجیل متو انجیل دا پا سوریانه بانیو وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوا رأفة ورحمة بڑونا کس جابداری کی چھ نصارا دی نرمی اور رحمت نصارا یہود پر نسبت نرم دل دی یہودیان سخت دی ورہبانیت تن ابتدعوها اگر رہبانیت چھ دی ابتدا کو بیا مضمر عامل ہو دے ابتدعوا ہمیں تبتدعوها مفسر حذف شد ما بدی ہمانو مقرر کرے لیکن فعلوها ابتغاء الدین اللہ دی دا رہبانیت مختار کو عددی کم عباد و زہاد کمو دا پا طلب درزاد اللہ خوبی ہم دا غیر رعایتو نکو ما رحق رعایت ہاں رعایتو دی رہبانیت پا حق دا رعایت سرا فادی اللہ اسلام کی رہبانیت نشتا فاتن الذین آمنو آیت المومنان منہم لدین اجرم اجر دی من فاسقون اور دل فاسقان دا خدای دا تعدنا دا بہرو کنا الذین آمنوا اتقوا اللہ بیا طریب تقوات اے مومنانو اے ایمان نوڑے آج ایمان نوڑے اتقوا اللہ خدای نو یری گئے وآمن رسولی رسول اللہ بانے یوتکم کفلین من رحمتی علی کتاب اسے خطاب چھو ایمان پی سال سام روڑے دے پی عمر سام ایمان روڑے خدای با دو اجر دو حصی دا اجر دا رحمتنا لکم نورن گر نور تمسونی تاز بطلقوئے پاگی سرا پھر لکم تاز اللہ مغفرتو کی اللہ غفور رحیم بخون کے رحم کون کے لئے اعلم بذالکا خدای پا دی خبر تحت درک لئے اللہ علم الکتابی کہ پوئی نشی علی کتاب اللہ اقدرون علی دا علام تحسین کلام نے لئے علم کہ پوئی علی کتاب دی قدرت نلی پیوشی بان فضل اللہ نا فضل اللہ دا خدای پا اختیار کرے فضل بید اللہ اللہ پا قدرت کرے من یشاء اللہ ذو الفضل العظیم اللہ صاحب دا فضل عظیم آنے وہ کنا لگ سڑے چھ دا زیارت ہوئے تا ختمو کنو خواہی بیا اور پسی جمعہ دا جمعہ تا بیا مشکلات کہ دا مجادلے دیو زنانہ بیان نے ذکر دی تصورہ مجادلہ ہوئی ات پنزوسم صورت تے پہ اعتبار دا جمعی پین زبان سلم صورت تے او پہ اعتبار دا نزول سر سورہ منافقون نرستو نازل شوی دا دی صورت ما قبل سر داربت مناسبت تے مخیال ان الفضل بید اللہ فضل اللہ پا قبض قدرت کے دے ورکی من یشاءتا خدای صاحب دا فضل عظیمہ دے دل تذکر دا فضل خاصہ دے پہ یو خاص زنانہ بانی کیا خولا بنت ثعلب وا او زوج داغے اوس بن صامت دی خولیتا خاون دا زہار کلمات ویلیو جاہلیت کی زہار سر بدا محرم آبدا شوا دا دی بچیو حضور ترالا ویدغا سما ملا دا کچر دا بچی اوالکم پلارتنو جاعو دا زاعو بربادی کی او کنزان کنو جاعو کی گی بس دی فریاد کو او اللہ دا مطالع حکم نازل کا دا زہار مسئلہ حل شد موضوع دی صورت بیان فرائض الجماعت السیاسیت لأہل الاسلام بیان دا فرائض دا جماعت سیاسی دے دا پا دا اہل اسلام و بین دائرت اختیارہم او بیان دا دائری دا اختیار دا دی جماعت دے بین تکون تحت قانون شرعی دا بدلان دا قانون دا شرعی نبی او بیان دا انتخاب دا جماعت دے صدر دا پارا درو منیرو کو خلاصہ لأہل الحل والعقد ان يقعدوا في التخلی لاستماع شکایات الناس کما لحل و عقد دی افسران دی حاکمان دی تخلی کی نظام لا چھ خلق و تورزی اخپل شکایت و تبیانی بل پدی کے حاتد دا سمع دا اللہ تعالی و دا بصر دا اللہ تعالی
او بیان د کفارت د زہار دے او تذکیر دے بما بعد الموت او بیان دے د انتخاب د جماعت صدر لرا او تعمیل د احکام صدر دے جب دائرے د شرع کے دن میں او نہ بداخلی پہ جماعت کے غصوب چ اہل د پارا نہیں د شورا پارکانوں کے بعد غیر دین سڑے نہیں ذکر صلی اللہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم قد سمع اللہ قول تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ اوری اللہ پاک حتیشو ما نورید واللہ ووریدل زخوا کیوں ما اوری اللہ پاک قول دا غزنانا کہ تاثر مجادلہ کی تاثر باس کی پشاند زوج کے جا اوس بن صامت تے وتشتکی الی اللہ اور فریاد کی اللہ تا یا اللہ ان ضممت الیہ جاعو وان ضممت الی نفسی نجاعو لیل تحارکما اللہ اوری اگا فریاد دی تاسو دوارو تراجو ستاسو اللہ تا ان سمیع بصیر اللہ سمیع بصیر عدالت و سابق سے زنگاون کے دغا والا ہندوستانے غنلوا بارانو چدینو د شپې کوټه په پسې ځای کې الله ساری رات ټپک ټپک ساری رات ټپک ټپک ټول شپه ټپک ټپک دی باران نه وریږي کوټه را اساسي دیم فریاد کو الله تعالی نه سمیع بصیر الله سمیع دے وین ابینا د په خلق باندې الله ظاهر من نسکم من نسائهم کسان چې زهار کی د خپل ځان انت علیک ظاهر امی وای مانو مہاتہم داد دی مین دی حقیقتا ندی ما دل اللہ ولدنہم مین دی نسبی ای چی دیتے نا پیدا دی دی لیزی گولی دی لقول منکر من قول والزورا دی منکر قول وی او زور دروغ وی ان اللہ لعفون غفور عفو کون کے دے بخت کم کے دے اس اللہ دی جہار حکم دے کرتی والذی ظاہر من نسائہم جہار کی قبل زنانا و سرا ثم یعودونا بیعودو کی لما قالو د پاد د نقص د ما قالو چې د خپل خبرنا واپس کیږي لنقص ما قالو فتح رقبتن د دبانی آزاد یوم ری من قبل تما پخوا د مسنا جما نمخ کې ذالکم تعذ به دا تدوار کوئی بدی سرا ما تعملون خبیر انت عمل کا خبردار دے من لم یجد کسم مرے نمومی نفسیام شاعر متابعین دو میاشت رجوع پر لپسینی سی من خیر و تماسا پخوا د مس کولنا ومن لم يستطيع قضاء طاقت نہیں تین بیا بش کی تم پیتی مسکیان بیگا سبا مڑی ذالک لمن تؤمنوا باللہ اس دو کے قید قبل چھان برائے پر بلکہ لانا گئے مطلق پہ لائن مقید پر تقید جاری کی گئی اگر کہ حادثہ ودا حکم جدا دی کہ تاسو ایمان رہے پا اللہ پر رسول دا اللہ بانے دا حدود دا اللہ دی کافی عذاب علیم کافی عذاب دے دردناک ان الذين يحادون الله ورسوله اگر خلق چاہیے مقابلہ کی مخالف اللہ دے رسولنا کبتو دی ذلیل کڑی شوی دی کما کبت من قبلهم ذل شو اگر بخوال دینو وقد ان اللہ یتم بینات آیاتنا واضح کافی عذاب علیم کافی عذاب مہین عذاب دس پکون گے یوم یسمع اللہ جميعا اچھا اللہ دی پورت کی ٹول فینبئ ما عملوا اگر عمل کی احصى اللہ اللہ ضبط کے دا ما عملو دی عمل اللہ پر ضبط کے راغل دے ونسو دیر کرے دے واللہ علی کل شن شہید اللہ پر حاضر و ناظر دے دا دومر کو شروع کی گی دا سورہ مجادلنا مکہ فرائض دا اہل شوراو دلتم فرائض دا دی کہ دی با قانون خلاف الشرع داغی تقنین داغی عقد دا بنکی او بل با اعتقاد لري دا اللہ دا حاضر ناظر چو خدای منبان حاضر ناظر دے ددیرو کو خلاصہ لابد اعتقد اہل الحل والعقد بان اللہ حاضر ناظر اہل حل والعقد بخدای حاضر ناظر گنی دا بے عقیدوی بیان دا دائرے دے اختیار دا دی فی تقنین القوانین للناس پا مرتب قولو دا قوانینو کے دا خلقو دا پارا بی اللہ تکون مخالفتا لشرعی دا قوانین با دا شرع مخالف نہیں ایکن صدم اہل علم و دیانتن دی مشر چی کمی
اب اهل علم اهل دیانت بئی بیان دے اطاعت دا صدر دے پا حدود دا شرع کی سمعا و طاعہ خبر با منع کد شرع نباری لا مخلوف واسط الخالق من دا تناجی دا پا گناہ سر و پا ظلم سرا دا ظلم دا پار با مشوری جرگے نہ کوئے اور چدے معصیت دا رسول دا پار با جرگے نہ کوئے او ترغیب دے الى التناجی بالبر والتقوی پا نیکای سرا پا تقدیر دا پار جرگے جوڑے کئے کمیٹے جوڑے کئے وہ ترغیب الى التوکل اور ترغیب توکل تا بیان دا آداب دا مجلس تے بے افسح فی المجالی مجالی کو با ارتوالے کئے مرگر راگے تے او تفریدہ اور ترغیب دے قامت دا صلاة تا اور زکاة تا اور اطاعت دا اللہ اطاعت دا رسول اللہ تا علم تنگر مخاطبہ ان علما فی السماوات ما فی الارض علم آئی تو پاس مانو کے پدمکو کی دی میں کن میں سلاستن نکی دا مسجد درو تنونا مگر خدای سلورمی ولن پینزو مگر خدای شپگم دے علما و قدرتن ولا انا مزالکا نا دا دینا نا اکثر لدینا اللہ سر دے جو کوئی جرگی خدای مرگر دے اینما کانو کم دے چی دیوی ثم ینبئہم دی خبر کو معاملو دی کام یوم القیامت والقیامت بانے ان بے کل شین علیم ہر چیز بانے عالم دے علم دے الذین نہو عن النجوا آگے جی منع کہی دا نجوانا دی بکور کی دا منافقان لے خود بے کول مسلمان تا بے قتل غریب شکیشا مادا پار سخت اسم دا بازی خلق دان تا بخبری کی نو مرگری تا بو گوری بسا سعودی دا مامو تعلق سے خبر کی دی منشید دی نجوانا بیا عود کی لیمانہو عنہو ویتناجونا دی مشورت کی بگناہ سرا پا ظلم سرا پا مسجد رسول اسلام سرا دا جاؤ کا کلتا تے حیو کا تا تحیقی بما لم یحیق به اللہ تو خدایتن دی السلام علیکہ سام خو مرتا ہوئی دا بدیو چی دینو بددعائی بے کوئی رہا تیشی اوری لعنت دالی پتاسو او چی دے اتناو راسو اموت علیکم پتاسو دی دی دعا اللہ ما بین قبلی زمانہ قبلی کنا با خلق پا دی کم تحریف کی ایو بویل چی دینو سلام علیکم علیکم میزاب شریف تی خلے حقوی مزاج جادید بے آنو القان مونی دیکی که لری کی میں کہ نور شیطانی میں اسرا کولا خجی وائی دی پا نفسنو کی ولی منگ لازام نرا کی بما نقول چمنگ سوایو حزم قابدیہ جہنم اسلام جاہدی با جہنم تا فیصل مسیر بد زید کردی دا جہنم یا الذین آمنو اے مومنانو اذا تناجیتم تاسو مشورہ کوئے فلا تتناجو بالاسم والعدوان مشورہ پا گناہ پا ظلم بانی مکوئے دی پار جرگا مکوئے اپا معصیت در رسول پار جرگا مکوئے تم بالبر والتقوی مشورہ پا نیکائی کوئے پا تقوی کوئے واتقوا الذی الیہ تحشرون تاسو اویرے کے دا اللہ نا چاہتا بحسر ساسو کولی جی انما نجوا من الشیطانی دا مشوری دا ناجائزو دا دا شیطان ندی لحظن لذی آمنون چا غمی مومنان چا دا ملتا مشوری کی ولیسا بدواریم شیئن نی ذرکن دیتا حس شے اللہ مگر اذن دا اللہ سرا اللہ فلیتوکل مؤمنون حتی کل دیو کے مومنان یا اللہ آداب دا مجلس ذکر کی یا الذین آمنو اے مومنانو اذا قیل لکم تفسحو تا تویلے شی مجلس ارد کہے کینت ارتوالو کے پا مجالسو کے ففسحو ارد کے یفسح اللہ لکم اللہ بتادہ فراخیو کی وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا کلویل شیطا تھا پاسے مانزتا یا جہاد تا فانشُزُوا پورتا شے یرفو اللہ آمنو اللہ چی مومنان دی من کتازنا واللی اتو العلم علم درجات دے درجونا لما تعمل خبیر وکذا مجلس الدرسی مجلس الشیخ دا پیر با مجلس کے ناستی چی بلا نو دا غاب مکو چک پیوغو دے بلتا دے نپریدی پا درس کے ناستی دا غیم دا غاداب دی زیبا پریدی واللہ بتاؤں خبیر عمل کے تخبردار فیجازی ہوں یا الذین آمنو اے مومنانو دا باز خلق با مشور حضور سر اگدیو کے لئے دیر وقت بے تیر کو اللہ دے پارے ادب نازل کا اے مومنانو کہ مشور کے رسول اسلام سرا فقدمو بین ادعاکم صدقہ رانے کے میں جوانا صدقہ مکی سے شہر اوڑائے ذالک خیر لکم تا دا پارا بہتر دے قطر دیر پاک دے کنمو میں پہلے غفور خدا غفور ابتدا کی دا حکمو بیا منصوبہ نسخہ بیا منسوخ شن اشفقتم تاسو یری گئے چان تقم بین ادعاکم نجواکم
چروان کې مخکې صدقات فإذ لم تفعلوا کدا تاسو کانو تاب الله علیکم تارجو کړه دین سخرا فاقیموا الصلاة منذ اتوا الزکات زکات ورکوي واتو الله ورسول اطاعت الله د رسول کوي والله خبير بما تعملون د پاره تاسو عمل کوي فیجادیکم. دا درې مرکو شروع کیږي د سوره مجادله نه. مکه فرائض د اهل شوراو دلته فرائض دي دي دغه مغضوب علیه دی په شورا کې نه داخله، کافر په شورا کې نه داخله، پرویزی به نه داخله، قادیانی به نه داخله، بيدین به نه داخله. د دې رکو خلاصہ الموادون لاعداء الاسلام لا يدخلون في جماعت الشورى. کم چې دشمنان د اسلام دي او دا چې کوم د اسلام دشمنان دي او داغي سره د محبت دي ای به شورا کې نه داخله وای. فانهم يسعون في فساد القوانين، دی به نقصانو کی کوشش بکی په غلط قانون کې. دا به درته وي چې قادیانی ته کافر مه وایه، دا چې کوم دی دا به درته وایي شرابو د ممانعت حکم مجاری کوه، خلاف شرع کار بکی. فیکون فساد سار الی الناس کافتن، دا فساد به ټول امت ته بیا لاړ شي، نو ټول پاکستان کې به جاری شي. وذلک جرم عظیم، دا ډېر لوی جرم دی. والله اعتماد علی ایمانهم، اعتماد د دې په ایمان مه کوئ، دا منافقان دي. او د دې په ایمانو یقین مه کوئ، لأنهم اعداء الله، دا د خدای دشمنان دي، اعداء د اسلام دي، اعداء د اسلام دي، او دوستان د شیطان دي، او حزب الشیطان دي، د شیطان ډله ده. فاحذروهم، دین او یریږئ اشد الحذر، په سخت یری سره. بل یو تن کمال ډیری اولاد ډیری په دې د دوکه کیږي نه. دا ټول اسباب دي د دنیا او فنا کیږي، او عزت او ذلت چې دی دا د الله په قبضه قدرت کې دی. بیان د غلبی د حزب الله دی، د مغلوبیت د حزب الشیطان دی. علم ته مخاطبه الا تولوا قوما غضب الله علیهم، هغه کسانو ته دوستی لري دا هغه قوم چې غضب الله په جاسي دي یا منافقان دي، دی مقابلت چاره یهود سره. ما هم منکم، نه له تاسو نه په حقیقت کې مؤمنان ندي، ولا نه د دین دی پورا مذبذب دي. بین ذالک یحرفون الکذب، قد دروغ باندې یعلمون، دی خبو دا موږ دروغ وایو. عد الله لهم عذابا شدیدا، الله دی عذاب سخت. انهم ساء ما كانوا يعملون، بد دغه چې دی کوم عمل کوي. ات ایمانهم جنتن، نیولې دي قسمونه خپل دال په دې ځان خلاصي. فصد عن سبيل الله، منکه د لارې د خدای نه عذاب مهین، دي د پاره عذاب د سپکون کې. لا پدی مال او اولاد غاوی لن تعنوا اموال ولا اولاد من الله شيئا، نشد فقول الذين مال الذين اولاد دي دا الله د عذابنا شيئا عذابا قليلا اولئك اصحاب النار، دا ملازم د اوردي هم فيها خالدون، دي کې به همیشه وي. یوم یسمع الله جميعا، اری چې دی جمع کې الله پورته کې ټول. فيحلفون له، قسمونه خوري الله ته، كما يحلفون لكم، تاسو هم قسمونه خوري په دروغه. ويحسبون، او دی بګمان کوي الته والله ربنا ما كنا مشرکین، خدای ته هم قسم خوري. انهم على شيء، دی پیوشي ما تدبیح باندې دي. الا انهم الكاذبون، دی دروغجن دي. استحوذ عليه الشیطان، غلبه بدی باندې شیطان. فانساهم ذکر الله، دین کې الله ذکر. اولئک حزب الشیطان، دا د شیطان ډله ده. الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، ډله د شیطان دا ځانکاران دي. ان الذين حادون الله ورسوله، هغه کسان چې مقابله کې د رسول سره، اولئک فی الاذلین، دا په ذلیلو کې دي، بدترین لاندې خلق دي. کتولوا علی امن انا ورسولی، مقرک الله په غالب همزه ازما رسولان بالسيف والحجه، په تورا په حجت. ان الله قوی عزیز، الله صاحب د قوت ته، صاحب د عزت ته. لا تقوم یؤمن بالله والیوم الاخر، نمو یو قوم چې ایمان په الله او په آخر لري. یوادون من حاد الله ورسوله، دو اج مقابله کې د الله د رسول سره. ولو كانوا اباهم، اگر کده پلارانی د ډل خیال باندې ساتي، د قرابت خیال باندې ساتي، یا د دې ابناوی او اخوانهم يرونی، عشیرتهم یا د دې ډل ټپلې. اولئک كتب في قلوبهم الايمان، دا کسان لیکلي پړو ک الله ایمان. وای دوم بروح منه، تایید کی په روح سره، چا نور د واحده بل یعنی یا په جبرئیل السلام سره. ويدخلهم الجنات تجري من تحت الانهار، داخلي جنتونو ته
نور آغینا نهرونا خالدین فی ہمیشہ وہی پدے کے رضی اللہ عنہم اللہ الدین وردو اندی راضی دا اللہ نا اولئک حزب اللہ دا دا اللہ ڈالا دا حزب اللہ ان حزب اللہ هم المفلحون ڈالا دا اللہ دی کامیاب دی وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. دا بل سورت شروع شو لیت سورہ حشر وائی ذکر دا حشر کلمہ ذکر دا نو ټول سورت انامو لشی پنوم دا سورہ حشر سرا تسمیہ دا کل شوا پا اسم دا جز سرا. دا سورت پہ اعتبار دا حالت جمی سرا یو کم شپیتم سورت تے اور بے اعتبار النزول یو دا پاس سلم سورت تے. سورہ بینہ نرست نازل شوے دے اغا سلم سورتو دا یو باند سلم دے. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کے بیان دا مصدقینو دا مکذبینو او بیان دا عاقبت تاغیو. دلتهم بیان دے دا مصدقینو دا مکذبینو او بیان دا عاقبت تا دو دے. دار لمخ کے اللہ ذکر کریو کہ ان حزب اللہ هم المفلحون دا خدای ڈالا چیز آگا کامیاب دی او دلتا بیان دا فلاح دا مومنینو دے پا دنیا کے ذکا چکم اہل خیبر وغیوتو استل او دی دا مومنان نا مرعوب شو سرد مضبوطوالی دا قلاگانو نا وصلی و سروی قلاگانی وی مالدارو پدی تمول او پا حسونو باندے دی چدے نو بچ نشو. دام دا اللہ پاک دا ڈلے داغی چکم دے کامیابی وا او دا حزب الشیطان دا شیطان دا ڈلے داغی خسران او داغی مغلوبیت. کان فی ما قبلو بیان المصدقین والمکذبین مخ کے صورت کے بیان دا مصدقینو دا مکذبینو و بیان عاقبتہما او بیان دا عاقبت دی دو ڈلو وہا ہونا ایزن کذالکا دلتم دارنگا دا و ایزن فی ما قبلو ان حزب اللہ هم المفلحون التدو کہ دخدے ڈل چدا دی کامیاب دی وہا ہونا فلاح المؤمن فی الدنیا بحیث اخرج الذین من اہل خیبر من خیبر اوستل اللہ دیتا اگر کسان دال خیبر دا خیبر نعوتل وصاروا من المؤمن مرعوبین دی دا مومنان مرعوب شو مع استحکام حصونهم وکونهم متمولین ومسلحین سرد استحکام دا قلاگانو سرد مالدارے سرد وصلی فما اغنا عنہم تمولهم ولا حصونهم ولا اسلحتهم یو شدی تفیدہ ور نکڑا نہ مالدارے نہ قلاگانو نہ وصلو. وهذا فلاح حزب اللہ وخسار حزب الشیطان دا دا حزب اللہ کامیابی ہوا اور دا حزب الشیطان چے دے داغی ناکامی ہوا. دا دی صورت موضوع بیان امور خمسطن دا بیان دے دا امور خمسو پنج خبر بیانی ابتداء اقتدار المسلمین یو ابتداء دا اقتدار دا مسلمانانو و اسباب بقائہی بل بیان دا اسباب دا بقا دا اقتدار دا مسلمانانو پس باقی پاتی کی و اسباب زوالی بل اسباب دا زوال دا اقتدار پس لرکی جدا والعمل بالقرآن والذلت فی الدنیا لا اجتمعانی او عمل پا قرآن او ذلت پا دنیا کی دا دوارا نے جمع کی. وشرائط الاستفادت من القرآن
او بیان د شرایط د استفادې د قرآن نه دا 15 خبرې دا د دې صورت موضوع ده. د دې رومانه رکو خلاصہ بیان کیفیت ابتداء اقتدار المسلمین، بیان دے د کیفیت د ابتداء د اقتدار د مسلمانانو، و بیان حکم الفیء او بیان د حکم د فیء دے، و ترہیب عن الشح او يرور کول دی د هرسنا، وعن مخالفت الله تعالی ورسوله او د مخالفت د الله نه د مخالفت رسول الله نه داغې نه يرور کول دي، و بیان مصارف الفیء او بیان د مصارف د فیء داغې بیان. ذکر صلی اللہ فرمائی سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح وی اللہ لرا جمیع غاشا کی پاسمانو کی دی او پزمکو کی دی، کہ حیوانات تی، کہ نباتات تی، کہ جمادات تی، ہر چیز گوید ذکر حق نامی بہت خواہی حجر، والعزیز الحکیم اللہ صاحب د عزت او د حکمت. بیا تغلیب اور کش غیر ذو القلتا ذو القلوب باندې کثرت تاغینا نو ما فی السماوات کلمه د ما ذکر شو. هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الكتاب، پاک رب هغه ذات ته چې استلیو هغه کسان چې کافرانو د اهل کتابونو. مرعوب شو لأول الحشر پا اول حشر، اول حشر د دی شام تاو، خیبر نا دی اطرافو نلری شو. بیا د حضور اخیر وصیت داو اخذ یهود و نصارا من جزیرت العرب، یهود و نصارا د جزیرو د عربو نه وباسه. دویم د الحشر د دی عمر صاحب کو جت العرب نے ټول وی دې سغدرم کړو، حاتم نو عمر سے باندې سحر کړو، دا لاسونه کاږي نو بیا دی غدر وکنو. حضرت عمر سے هغه چې کوم نه نو بالکل ویست جزیره د عربو ته نه پاک. بیا اوس دې نو امریکا برطانیې بیا يهوديان نوستي دي او فلسطین کې د يهودستان په نوم باندې حکومت ولا جوړ کړي دي، خپل منله په خلقو منله. وظنوا ما ظننتم یخرجوا، استاد ګمان نو چې دی بوزي د دې مضبوطه قلاګان نه بسنګ وزي. وظنوا د دیم دا ګمانو انهم مانعتم حصونهم، بیشک دی منکون کی لره قلاګان دي من الله د الله د عذابنا. فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، راغلی تا امر دا اللہ عذاب دا اللہ دا ترجی گمان نو. وقذف فی قلوبهم الرعب، وی غردو دا دی پرنو کے رعب. دا کعب بن اشرف پا دی کے مشرو اغب دا حضور دیر حج و بیانولا، بس اغاقاب چکم دی نو غو جلش مخ کے واقع تیرا شوی دا نو دی بان روب راغے. یخربون بیوتهم بأیدیهم و اید المؤمنین، دی بروان کوٹو خپلے پخپلو لاسونو او پلاسونو مومنانو چه سامانی داتی نوسو، لرگی مرگی دوڑو یغت نوسو. امدق نقشو چه کم پاکستان کے دلتا با مندوانو خپلم کون نروانول او مسلمان ہے کراچه دا زیرہ سر روان کا مرگی مرگی خرسولی شو پیسے لرکولی شو غیر لرکول دے. فاتبرو یا اولی الابصار، تاسو عبرت واخلے اے د عقل خوندانو.
دا د الله د ډلې کامیابی وا او د شیطان د ډلې ناکامی وا. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء بشرط دی کچری نوې مقرر کې الله په دی باندې جلاوطنی لعذبهم دی له عذاب ورکړو په دنیا کې بالقتل والسبي په قتل او سبي سره لکه بنو قریظه سره دا چلو شو. ولهم فی الاخرة عذاب النار دی د پر پاس عذاب د اور. داولی ذالک بانهم دا په سبب د دې خبرې سره چې دوی چې شاق الله ورسوله دی مخالفت کو د الله د رسولنا. من یشاق الله ورسوله فإن الله شدید العقاب. سوک مخالفت د الله د رسول نه کوي يعاقبهم الله بوله سزا ور کوي. دا دال بالجواب دے فإن الله شدید العقاب بشک الله سخت عذاب والا. ما قطعتم من لینة دا ابتدا دا د اقتدار د مؤمنانو هغه چې تاسو پرې کوي من لینة دوننا او ترکتموها یا پرېږدئ علی قائمة پخپل بنیادونو جوړو باندې علی اصولها پخپل اصول باندې پرېږدئ اولار ونی نه پرې کوي. فبإذن الله دا د الله په اذن دی. دا د دې اقتدار راغې دی بیا ویل چېره دا تاسو وایئ چې فساد نه دی پکار تاسو زموږ ونې چې دی نو هغه پرې کوئ دا کوئ دا کوئ. الله دایم دا د خدای په حکم دی. د دشمن داغه چې دی نو هر څه بله تاړی لارې به تروانۍ د رابطې اسباب ته کټ کوي. وليخزي الفاسقین او چې رسوا کې الله فاسقان نه. وما افعل الله على رسوله هغه چې فکرې الله تعالی په خپل رسول باندې منهم لدینا فیغتوی چې باندې مقابله نشي دغه سي آیت فیوي او چې جنگ پیوشي جهاد پیوشي ته آیت بیا غنیمت وي. فما اوجفتم عليه من خیل نوز غلول تاسو په دی باندې ساسونه ولا رکابین نو خان نور سوالم په هم نه غلولې ولكن يسلط على رسوله على من يشاء. الله تعالی مسلط کی خپل رسول باغ چا چې را دیو شي اقتدار ولور کی. والله على كل شيء قدير الله تعالی په هر شي باندې قادر. ما افعل الله على رسوله اغا چې فګردولي الله پر رسول باندې من اهل القرى دال قرانا خبر نه چا پیره باندې وي صفراوا ينبعو وادي القراوا دا د دې باندې وي او قراو اعراب. فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل دا الله در الله په کې حکم کوي رسول الله السلام لرا ذوی القربى لرا یتیمان مسکینانو او چې د ابن السبيل حضور بدا خو بس بیا 15 ځای کاو کې لا يكون دولة بين الاغنياء چې نشي دافع متداول په مابین د اغنیاو کې منکم د تاسونا ما تاکم رسول فخذوه کوم شی د پیغمبر در کی نو فخذوه دا تاسو واخلئ دا اونی سه دا چې کوم نه نو تاسو قبول کړئ. او وما نهاکم عنه چې کوم نه ممنه کی فانتهوا غین منشه. اگر چې دا په حکم د غنایم کو دی په اعتبار عموم د نظم لره دی خصوص د حادثه له اعتبار نشتا. محسوس یب ته جنانه رالا ولته خبر شوم چې تینک لعنت کې توکیت ته پسو زنانه لعنت وای لعن الله الواشمه والمستوشمه والواسطه والمستوصله تمن ستا المغیرات خلق الله. بخالگون کو زنانو بخالگولو شو زنانو په وصل کون کو زنانو په مستوصلات زنانو په دې قسم نه تعالی لعنت ویل دي. ولي و بلعنت نه خدای په لعنت وي پیغمبر په لعنت وي. ما د خدای کتاب لسته دي ما په کې ندی مونتی تی لو قراتیه لو وجدتیه کتا دا لسته نو تا په کې دا مونتیو
کم ځای د هدایت په کتاب مونته دی ما تاګم فخذو ما نهاکم عنه فانتهوا دا پکې شته ویل او بس موږ رسول هم دینه منع کړو ول ستا کور کې چې دا کارونه کی لړشه تلاشي وکا شرار سے بیان مونته یا خو ما سونه مونتل بس کدا نو ما سر به تعلق بیانو دلته حکم چې دین هغه عام دی اعتبار خصوص د حادثه لنشتا بلکې عموم د نظم لر دی فانتهوا من شیداغینا چې کوم نه منع کوي واتقوا الله الله نو یریږي ان الله شدید العقاب بشک الله تعالی سخت عذاب ولده نو دابا د خدای نه یرا د پیغمبر د خبرو منل د منهیاتو نه منع کېدل یو سبب د پاره د بقا د اقتدار د مؤمنانو بداوی تر کومه پوری چې دا وو نو مؤمنان کامیاب نو للفقراء المهاجرین اخرجوا من دیارهم دا فقراء د پاره چې استشوی دي د خپل کورونو و اموالهم د مالونو نه یبتغون فضلا من الله دی لټي فضل د الله ورضوان او رضا د الله وینصرون الله ورسوله نصرت کی د الله د دین او د رسول الله اولئکم الصادقون دا کسان رښتینی دي بل سبب د اقتدار د بقا داده چې د دې مهاجرینو د دغه غریبانو چې خپل وطن نه استشوي دي د هغه د دین د امداد د پاره راوتی دي نو چې خالص د نیتی نو دا به سبب د بقا د اقتدار وي دین دا معلومه شولا چې دا استیلا د کافر په مال د مسلمان دا سبب د ملکیت د مسلمان ګرځي احناف هم دقه وي او ځکه چې الله دې ته فقرا وي سره د دینا مکه معظمه کې دي میاسیرو غنیانو مالدارانو زمکه وی کورونه وو ضرورت د زندګۍ پورو والله ته فقرا وي ځکه چې هغه استیلا پر کافرانو رالل والذین تبوؤوا الدار هغه کسان چې هغه ځای ورکړي دي پکور کې دی مهاجرینو ته کور څوک د چا مدینه ده ول ایمان ځای ورکړي ایمان ته ما ته الفوه واخلص الايمان اخلاص د ایمان کړي دي ایمان خو سزا مې نه غواړي خدا د قبلی د علفو تبنن و ما ان دي ما ورکړو گیا تبنن و ما ان بوس او به بوس خو د جنس د علف نه دی گیا دا خو تبن ما خو گیا نه ده د مجاورت دغه په تبن پوجا دیم دا سراغه دلته د مجاورت د دار پوجا ایمانم دغه شو یا معنا دادا علفت تبنن واسقيته ماء دلته معنا تبو الدارا واخلص الايمان اخلاص کې د ایمان من قب خادي اسوق دي چانسار دي يحبون من هاجر اليهم محب هغه چا سره چې دي ته هجرت کړي ولم في صدورهم حاجتن نمومي پسینو په لوکه حاجت مما اوتو دان دي دور کوي کوم مهاجر سره سمدار نبی سامو کی دی خپکیږي نه چې مونږه پری خودو دی لورکل ويوسن على انفسهم ولو كان بهم خصاصه دی غرواله ورکی نور له خپل ځانو باندې اگر کدی باندې حالت د فقر ایثار د پدی کې بل پزان مخ کې کوي دا مفسرین دی ځل کې لګي چې جهاد په موقع کې یو زخمیو هغه ول واعد شاه هاي تندي فورن مشکو علی راغه لوخه دو بوډک خوا کې بن واعد شاوې د لور شمه باندې گزاره کی هغه خوا کې بل وو باندې وبو ګرځي دی واپټول جام د شهادت نوش کړو دا پدی کی سارو یو صحابي ته چا د کیلی سر ور کړو نادار او تغبل اور کغبل لا پوکو نو سروګر بیا د واپس راغ ما دې ټول محتاجو او پدی کی ایثار موجودو دا د چې ولو کان به مخصاص اگر کدی باندې حالت د فقری من یقشح نفسی او ساتل د هرست نفسنا فولکم المفلحون دا کسان کامیاب دي نو بل سبب د کامیابی د وقا د اقتدار بدای چې ایثار وکای بل په پزان باندې مخ کې کای والذین جاءوا من بعدهم هغه کسان چې راغلي دي پس له دینه هغه سو یقولون دی داوی
ربنا اغفر لنا والاخوان الذين سبقونا بالایمان، اے زمونږ ربا مونږ ته بخښنه وکړي او زمونږ ورونو ته چې کوم مخکې دي په ایمان سره نور مؤمنانو سره به د اخلاص اظهار کوي. ولا تفقوا ناغ الذين آمنوا، مگر دې پړونو زمون کې پسینو زمون کې کین هغه چا در چې مؤمنان دي. ربنا انک رؤوف رحیم، اے زمونږ ربا بیشک ته صاحب درافت او رحیم رحم کون کې. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره حشر نه. د دو رکوع ما قبل سره دا ربط مناسبت ته مخکې بیان د مخلصینو شو او دلته بیان اس کې د منافقینو او بیان د عاقبت دوی دی. د دیغه انجام چې کوم دی دا ذکر کوي. دا دیزه پورو خو بیان شو د اسباب د بقا د اقتدار د مؤمنانو. اوس اسباب د زوال ذکر کیږي. د دې رکوع خلاصہ بیان اسباب زوال الاقتدار، بیان دے د اسباب د زوال د اقتدار. بأن اذا حدث في الملك اشخاص لهم مودة مع اعداء المسلمین، چې کله پیدا شي په وطن کې داسې خلق چې د دې دوستی وي د دشمنانو د مسلمانانو سره، فیفشون الى الاعداء اسرار المسلمین، دی بیا لگی او د مومنانو رازونه دا کفار تخکار کوي. ولهم معاونة مع الاعداء، او دی معاونت امدادی د دشمنانو سره پټ. فذلك سبب الزوال للاقتدار، دا سبب د زوال لپاره د اقتدار دی. فإن ذلك سبب دخول الاغیار في الملک، دا سبب ګرځي د دخول د اغیارو په ملک کې. کما ظاهر، لکه دا ظاهر دی د زوال د اقتدار د مسلمانانو نه په هر وخت دغه څه شوي دي. هندوستان کې زوال د اقتدار راغلو عمدقه وجه وه چې انګریزان رالل یو کمپنۍ په شکل باندې ایسٹ انډیا کمپنی، مونږ تجارت کوو دلته کې. ځای بیا مونږ ته هغوی له ځای ورکه حکومت د اسلام، هغوی ځان له مرګري پیدا کړل او انګریز نواز خلق پیدا شو. آخری انجام دا شو چې هندوستان باندې قبضه وکړله. بیا چې کوم دی نو ظفر شاه باچا چې ظفر برائنام باچاو حکم به د کمپنۍ چلیده ایسٹ انډیا کمپنی، کار ټول بیا د هغوی و. آخری نوبت دا شي چې غریب نه رنګون کې قید کړو، بچی ولا سرونه پرې کړیو، مجمع کې ولا راوړل، رومالي ولا تحفه مو دلا راوړه چې وای قتل د بچو سرونو سترګې تی بیا ایستې وي. دومره خوراک به ورکو چې نمري او نه چې کم دینو دا پوره پای. دا حالت دا غي دا سو دا خلق اغیار چې دی راوتل. نږدې وخت کې افغانستان نمونه ته وګوره، روس په کې رانه وته، ځان له مرګري پیدا کړل، 50,000 کسان دهریان پیدا کړل، 25 دینو پرچمیان او 15 شابل سدي خلقیان. دو قسم کمیونستی، یو پرچمیان دی او خلقیان دی. نو دا 15,000 پرچمیانو او 15,000 خلقیانو دای پیدا ک اندرون کی او خلف شاری پکې پیدا ک او زرا لمددی روغه دا دو منګکانو جنگو پښو پیراله دواړه وخړل. یک ځنې له قتلونه بشوي. مولا فیصله وکړه بس روس راغې یزه مصالحت لراغله ما بس افغانستان زیر زبر ک. د دې نمونه موجوده مشاهد دا چې موجود دي چې کله دشمن د بل مسلمان کور ته داخل شي دیو په کې خپل شیطانی کوي او بس اخري انجام داغه تباہی او بربادی. بل تذکیر دے بے ایام اللہ و بما بعد الموت چې کوم د مر نه پس واقعات راتون کی دي. علم ته الذین نافقوا، یا تنګور اے مخاطب هغه خلق تا چې منافقت کوي، درغل خلق دي دوران. یقولون وای دی لاخوانهم رونتا الذین کفروا، اگرنا چې کافران دي.
من اهل الكتاب دا اهل کتابنا اغا بنو النذیر قبیله وا لئن اخرجتم کتاسو اوسته شوي د خپل زینونا لنخرجن معكم من با تاسو روزو من تاسو مرګریو خو پورا ولا نطيع فيكم احدا ابدا اطاعت بن کو استاد بشان کې دیوتن همیشه دلته بیندانو تبادو خلق داداد ورکولا تاسو نشئ استه پروا مل راي موږ مرګریو موږ به حفاظت کو وان قتلتم کتا سر قتال شي لننصرنکم موږ بستا سه امداد کو وليس انهم لكاذبون خدای گواہی کوي خدای گواه دی چې دی دروغجن دي لئن اخرجوا کدیو استیشو لا يخرجون معهم دی نو دی زرا چې کله یو استیشو بیا سر دی کم دی وتل ولئن قتلوا کدی سره قتال شي لا ينصرهم دی سره امداد نه کوي ولئن نصرهم بالفرض کې امداد سره وکي ليولن الادبار اصل کې ليولونن دی او بغری شاگانو لرا ثم لا ينصرون ایسا امداد نشو کولے لانتم اشد رهبتن فی صدورهم من الله خام تاسو چې اے مومنانو سخی دی کی حد یرینا پسینو د دی کی پړونو د دی کی د الله نه دون نه یریږي لکه تاسو نه کیږي ذالک بانهم قوم لا يفقهون دا پس دی چې دادا سے قوم دی چې نه پوهیږي فقاهت پکې نشته دی لا یقاتلونکم جميعا دی تا قتال نشي کوله ټول الا فی قرى محسنه مگر پاکلو کی چا محفوظی پکوردن نہ لگیا دی او میورا جدر یا شاته دیوالونو مورچو کې ناشتي باسهم بینهم شدید جنگ دی پما بین کې سخت دی تاسم جميعا قلوبهم شتا ته غنی جمع خود دی پکور کې فرقی دی او بل سره دشمنی دا تحسبهم جميعا تو ګمان کبل یوځای چې دا یو جماعت ته او قلوبهم شتا نو د دې مختلف دي شتا جمع شدید تا لکه مردوا جمع د مریض دا ذالک منو قول لا یعقلون دا په سبب د دې خبرې دا داسې قوم دی چې نه پوهیږي بیا عقل دی عقل خو شته او کوم منجي عقل چې دی هغه نشته دی کمثل الذین من قبلهم قریبا پشان د حالت د هغه خلقو چې هغه چې کوم دی وو مخکې د دین قریبا ذاقوا وبال امرهم دی اوسکو وبال د امر لکه اهل بدرو ایتم خپل مصیبت اور رسید ولهم عذاب علیم عذاب دردناک دی د آخرت عذاب کمثل الشیطانی مثلهم کمثل الشیطان د دې مثال د شیطان دی اذ قال للانسان کفر انسان ته وی کافر شه فلما کفر چې کافر شي نو بهت انی بریء من کزستان بیزار ما انی خاف الله رب العالمین زیریګم د چربان دام دروغ وی دام د منافقت دی چیرېګ نو شیطانی ولیکي بیا دا خو د تابع د مطبوع بیان شو اوس انجام ذکر کړي فکان عاقبتهما انهما فی النار خالدین فیها عاقبت د دې تابع د مطبوع د دې مغوی او د غاوی د مدل او د دوال د دې عاقبت سي چې دی وی په اور کې دا عاقبتهما خبر مقدم د کانا انهما په تعویل سره دای چې دینو اسم مؤخر دی خالدین فیها همیشه به په دې اور کې وذالک جزاء الظالمین او دا چې کوم د جزاء د ظالمانو دا ظالمان لم دقه جزاء ورکړي دا درېم رکوع شروع کیږي دویمه دا درېم رکوع شروع کیږي د سوره حشر د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان المنافقین المذبذبین مخکې بیانو د منافقینو هغه منافقین چې مذبذبینو درنګ خلقو دواړو غاړو ته چې کم دینو تعلق ساتو او دلته بیان د طریقې د اخلاص ته ونهی عن سلوک علی طریق الفاسقین او منع ده د تللونا په طریقې د فاسقانو په لار مزه د منافقانو د مذبذب خلقو د دې په لار باندې مزه د دیرو کو خلاصہ العمل بالقرآن والذلة في الدنيا لا اجتمعان عمل په قرآن او ذلت په دنیا کې دا نه جمع کی ضدان مفترقان ای تفرقی دا دو ضد دي
چې هغه مفترق دي په کامل تفرق سره. وبيان شرائط الاستفاده من القرآن، بل بیان د شرائط د استفادې د قرآن نه. بن اذا لم تكن عقیدة خاصة مع الله تعالی، چې خدای سره د خاص عقیده نه، ولا يكون علم بقدرة الله، د خدای په قدرت د علم نه، فلا تحظ استفادته من القرآن الكريم. الته استفاده د قرآن کریم نه هغه نه چې کوم دین دا فائدہ دا نه حاصلېږي، او قوانینه او د قوانینو دنه او احکامه ادا احکام دنه. بل بیان د شان د قرآن کریم، بلکې بیان د توحید او نه دا د چې کوم دینو د تشبه نه او د هغه فاسقینو سره فاسق سره مشابهت چې کوم دین دامه کوي، او بیان د تفریقې دی په مابین د فریقینو کې. یا الذین آمنوا اتقوا الله، اے مومنانو خدای نو یریږئ، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، او دی ګوري نفس هغه چې تیار کړی د پار سبا، ځان ته دی د سبا له ست تیارې کړی دی کوم سودا ځان سره هغه آخرت ته پاره. واتقوا الله نو یریږئ، ان الله خبیر بما تعملون، الله خبر پات تاسو عمل کوي فیجازیکم. ولا تکونوا مکه گئے تاسو کلذین نسوا الله، هغه خلقو چې خدای یې کړی دی، فانساهم انفسهم، یې کړی دین الله نفسونه دي د څه خبري ان یقدموا لها خیرا، چې دی ولا خیر روان دي د دین دی یې کړی دي. اولئکم الفاسقون، دا فاسقان دي د دې په لارې مزه. لا یستوی، ندی برابر اصحاب النار و اصحاب الجنه، دا فریقین بیان دی، ندی صاحبان د اور او صاحبان د جنت. مومنان کافران برابر ندی، دا بیان د عدم تفریقی دی او عدم استوا دا. اصحاب الجنت هم الفائزون، صاحبان د جنت دوی کامیاب دی، ارچ صاحبان د دوزخ دی هغه ناکام دي. او صلی الله د قرآن شان ذکر کوي، لو انزلنا هذا القرآن، په شرط دی کمال کې دا قرآن علی جبلین په یو غر باندې، او په غر کې می فهم اچولې وي، لرأیتو خاشعا متصدعا من خشیت الله، تا بلیدلو دا غر چې دی با جزی کون کو چودیدون کې بہت دا اللہ دیارینا. خود تا قرآن اوری تاثر دربان نکیگی. حق ہمیں گویت کہ اے مغرور کور، نیز نامم پارا پارا گشت تور، کیل وانزلنا کتابا للجبل لن صداسم من قطاسم مرتحل. اللہ مغرورون دا انسانا لمن کو حتور پارا پارنو شوے اگر 14 لینو. اللہ وی کما قرآن پغر نازل کرے لن صداسم من قطاسم مرتحل، غرب 14 لو غرب ٹوٹی شوے. خود تا قرآن اوری اور دا قرآن سا تاثر دا پتابانی دانے کی. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، دا امثال دی او منگے بیانو دا خلق دا پارا لعلہم یتفکرون، دی دا پارا چی دی فکرو کی سوچو کی دا اللہ پا قدرتونو کی او دا اللہ دا قدرت دا اللہ دا وحدانیت قائل شیم. نور مضمون توحید اللہ ذکر کئی، واللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ غزات تے نشتے لائق دے عبادت غیر دا اللہ نبل سو. یو لائق دے عبادت اللہ دے، کمالی عبادت دے، کبدنی عبادت دے، کمرکب دے، ٹول اللہ دا پا دے. دا قمانا دا لا الہ الا اللہ دا، دا مانا دا یاک نعبدو دا، دا مالکم لاہن غیرو، یا قوم عبد اللہ مالکم لاہن غیرو، دا دا غیر مانا دا. عالم الغیب والشہادہ، عالم دا کل مغیباتو دے، دا کل مشاہداتو، استغراق حقیقی دے. ورحمن الرحیم، اللہ رحمان دے، رزق رسان دے، رحیم رحم کو ان کے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ غدات تے نی عیبا غیر دا اللہ نبل سو. الملک بادشاہ دے، القدوس مقدس دے، دا نقائصنا دا معائبنا. السلام ذو السلامہ دے، ورکون کے دا سلامتیا دے. المؤمن امن ورکون کے دے. المہیمن شاہد دے پامال دے عبادو باندے. العزیز غالب دے. الجبار صاحب دے جبر دے بما ارادا، او جبر حالہم یا انجبار دا حالت دا دوی کی. المتکبر صاحب دے کبریا دے. دا دا خدای صفات شو.
سبحان الله عما یشرکون، پاکی دا اللہ لرا چې دې شریک پیدا کی. دا صفات په بل چا کې شته دی، دا چې کوم بیان شو په بوتانو کې داشته نشتا. والله الخالق البارئ المصور له الاسم الحسنى، اللہ غزات تے چې پیدا کون کرے، البارئ دے چې کوم دین منشی دے د عدم نه وجود تا، المصور صورت ورکون کے دے اشیاء لرا، ہر شی له شکل اللہ ورکړ دے. له الاسماء الحسنى، خدای له اسماء حسنا دی او خلمون دی یو کم سل، من احصا دخل الجنہ. دیون علماء چې دا اللہ نمونه توقیفی دی، ځان له نوم بوله نک دی. یسبح له ما فی السماوات والارض، اللہ جمع کی پاسمانو کی دی او پازمک ملکن خلقن عبیدن. والعزیز الحکیم، اللہ صاحب دا عزت تے او حکیم دے صاحب دا حکمت تے. دا بل صورت شروع کی گی دیتا سورہ ممتحنہ وئی. ممتحنہ یا ممتحنہ دی یا ممتحنہ دے، چھ ممتحنہ شی نو دا صورت چھ دے دے کی دے امتحان ذکر راغلے دے چھ کم زنانت تا تہجرت کی فامتحنوہن پا امتحان کوئے چھ دا چتا نقصان دا پارا نہیں راغلی. او یا ممتحنہ دے دا صفت تا مرئی دے چھ کم زنانت تا خط ورکڑے شو او حاتب ابی بلتعا دا حضور راضی و تپک اخکارا کرو نو اغا ممتحنی خز ذکر پک راغلے دے ذکر دیتا سورہ ممتحنہ وی کنا. دا شپیتم صورت تے پہ اعتبار دا جمع او یو نبی صورت تے پہ اعتبار دا نزول او سورہ احزاب نرستو نازل شوے دی. دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا منافقینو او دلتا تعلیم دے دا طریقے دا اخلاص او مقاطعت دا کفارو دا منافقینو. ذکر دا دا خدای دشمنان دی، دا دا مومنانو دشمنان دی، دا دا رسول اسلام دشمنان دی، دا دا دین دشمنان دی، دی دوستان دا شیطان دی، شیطان دشمن دا مومنانو دی. دا دشمن دوست اغاوم دشمنینو، اللہ شیطان ستا دشمن دے دے پا دشمن اونی سے دو حزب لیکون من اصحاب السعیر. دا دی صورت ما قبل سرا ربط تے او ما قبل سرا دی مناسبت تے. دی صورت موضوع المقاطعت عن الكفار، مقاطعت تیرے کفارنا لانہم اعداء اللہ و اعداء المومنین. دا اللہ دا رسول اللہ دی دا مومنانو دی او ومخرجی رسول علیہ السلام و یاکم من وطنکم. استون کی دا رسول علیہ السلام دا مومنانو دی دا خپل وطننا والبلد الحرام او دا بلد حرام نکن. دا دیرو کو خلاصہ بیان اسباب المقاطعت من عداوت مع اللہ والرسول والمؤمنین. بیان دا اسباب دا مقاطعی دے آسدے دا دی عداوت اللہ سرا، دا خدای دشمنان، رسول اللہ سرا، دا نبی اسلام دشمنان، دا مومنان سرا، دا مومنان دشمنان. و اخراجم الرسول و ایاکم، استل دی دا رسول علیہ السلام دا دوی اور تاسو مجبور کڑے وطوتا تنگ کڑی ہوئے. و ترغیبو الى مرضات اللہ والجہاد، اور ترغیب دے رضا دا اللہ تا اور دانا ترغیب دے اور چکم دین جہاد. وعدم النفع اولادہم و ارحامہم، نشوالی دا نفع دا اولاد دا ارحام دے پا مقابلی دا دین دا اللہ کی. والترغیب الى اتباع ابراہیم علی نبینا علیہ السلام، ترغیب دے اتباع ابراہیم علیہ السلام تا. والترغیب الى التوکل والانابت، اور ترغیب دے توکل تا